بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. نن نه نئی ویڈیو کې موږ دا تکو چې موږ د خپل ونډوز کې کم اپډیټ شي راځي زم سره په ونډوز کې هغه موږ څنګه اپ کوو زم سره. نو راځي چې سٹارټ کوم. پهل په دلار چې سمپل ونډوز بٹن په دباو کوم او دلته په سمپل ویلی کوم ځا سروسز او لاول نه پټه پانه چې کوم د سروس اپشن ته شو کی په دې باندې بزه کلیک واخلم او ما سره بسیره دا سیٹنگ کولاو شي په دې کې په سمپل تاسو لاړ شي ونډوز اپډیټ په تاسو سرچ کړئ سمپل تاسو تاسو شي کتم شي او کته سي تاسو نشي فاین کولای نو سمپل تاسو دبليو دباو کې دم سره دي کې تاسو ایزیلی په دې کې دم سره فاین کولای شي په دې کې سمپل زرا دم ونډو اپډیټس ز ګورم دي کې نو دا دم سره په دې کې کوم سره ونډو اپډیټس ایور کلیزم سره سمپل په دې باندې رائټ کلیک واخلی لاش لارشي راشي په دې کې زم سره پراپرټیز تا پراپرټیز باندې تاسو کلیک واغستو نو دلته به زم سره سیټ اپ ورکړی زم سره سٹارټ اپ ټایپ دا مین ویل نه بدادا تاسو ډیسیبل کړئ زم سره سمپل پر راشي پر ډیسیبل باندې به کلیک واخلی دا به اپلای کړئ دا به اوکی کړئ او واپس په کلوز شي نو تاسو ونډوز اپډیټ شي هغه زم سره کلوز ڈسیبل چھ تاسو ونڈوز بچی نورا نہ اپڈیٹ کی گرم سرا.